په پکتیا ولایت کې فرضي کرښې ته نږدې پاکستاني سرتیرو پر افغان طالب ځواکونو برید کړی او د دواړو لورو ترمنځ سخته جګړه رامنځته سوې چې له سپکو او درنو وسلو پکې کار اخیستل سوی. دا چې پاکستاني ځواکونو ولې پر طالبانو برید کړی او بیا د نښته کې څومره مرګ ژوبله رامنځته سوې بشپړ حال را سره همدغه روانه ویډیو کې کتلی سئ. سلامونه قدرمنو لیدونکو، زموږ مشال پریس یوټیوب چینل ته ښه راغلاست. د پکتیا ډنډ پټان ولسوالۍ کې طالب ځواکونو له پاکستاني ملیشو سره نښته کړې. د پکتیا په ډنډ پټان ولسوالۍ کې فرضي کرښې ته څیرمه د طالبانو او پاکستاني ملیشو ترمنځ نښته سوې. د دغه ولایت د طالبانو د اطلاعات او کلتور رئیس خالقیار احمدزي نن یکشنبه د وري 28مه اطلاعات وروسته د پیښې په تایید سره وویل چې بېګا شپه ناوخته پاکستاني ملیشیا ځواکونو د ډنډ پټان ولسوالۍ اړوند شپولۍ سیمه کې د طالبانو په امنیتي ګزمه ډزې کړي. وروسته د دواړو لورو ترمنځ نښته رامنځته سوې. احمدزي زیاته کړه چې په دغه نښته کې طالبانو ته ځاني تلفات نه دي رسیدلي، خو د مقابل لوري د زیان په اړه یې ناخبري څرګنده کړه. ځایي خلکو هم د تېرې شپې رامنځته سوې نښته تاییدوي او وایي چې دواړو خواو تر څو ساعتونو یو په بل ډزې کولې. دا په داسې حال کې ده چې تېره ورځ پاکستاني جټ الوتکو د خوست په سپیرې ولسوالۍ او کونړ ولایتونو هوایي بمباري کړي چې د ښځو او ماشومانو په ګډون یې له 10 څخه ډیرو ملکیانو ته مرګ ژوبله واړوله. د پاکستان پر وړاندې د طالبانو نرمي په پراخه کچه د افغانانو له منفي غبرګونونو سره مخ سوي دي. قدرمنو لیدونکو، ډیره زیاته مننه چې ویډیو مو تر اخري شیبه وکتل. د لا زیاتو لحظه پر لحظه او نورو خبري مطالبو لپاره زموږ همدغه مشال پریس یوټیوب چینل سبسکرایب کړئ. تر بیا او بلې ویډیو ښه وخت او ښې چارې. د الله په امان.